السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. څنګه یې ملګرو؟ خیر دی، امید لرم چې ټول به ښه یې. څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ د کاین ماسټر په باره کې ویډیوګانې چالو کړې وي، نو موږ په مخکې ویډیوګانو کې ویلي وو چې تاسو په کاین ماسټر کې یا ویډیو پې څنګه اډ کوئ، یا تصویر بیا د تصویر یا د ویډیو کم بیکګراونډ دي، کم تصویر صفا کول هغه تاسو څنګه وایي، په هغې باندې لیکل، په هغې باندې ګانې سیو کول، دا ټولې خبرې موږ په مخکینو ویډیوګانو کې کړي. نو که تاسو نه یې کتلي نو تاسو هغه وګورئ، موږ لینک په ډسکرپشن کې ورکوو، او تاسو زموږ په چینل په ویلن پروډکشن باندې هم تاسو کتی شئ. او په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته دا وایو چې تاسو کوم په ویډیو باندې خپله لوګو څنګه ورکوئ، او په هغې باندې د یا خپل نوم یا د چینل نوم یا د فیسبوک دا پیج نوم دا پې تاسو لیکئ څنګه، او د هغې صحیح دی. نو ځئ چې ځو کاین ماسټر ته. نو اوس زه راغلم کاین ماسټر ته، ما دلته ویډیو اوپن کړه، دا ویډیو ده. اوکې، نو اوس به زه تاسو ته وایم چې په دې باندې تاسو خپله لوګو څنګه ورکوئ. نو تاسو په دې باندې په لیر باندې به زور کوئ. الریډي دا تاسو به پته وي، که تاسو مخکینۍ مې ویډیو کې ویلي وي، په ټکسټ باندې زور کوئ، په ټکسټ باندې تاسو خپل نوم لیکلی شئ. زه پې اوس لیکم ویلن. اوکې، دا ما دلته یوازې ولیکو. زه دې له ټکسټ دې سټایل زه دې ټکسټ ما دا یو کو. اوکې، رنګ وله زه ورکومه دا، بیا د دې آوټلاین دا ګلو وله زه توروم. دا ما دلته ورغی، دا به وروسته وکړو. اوس پکې بیا بل لیکم. اوکې، دلته ولا ټکس اډ د هغې ټکس طریقه ما تاسو پکې دا سټایلونه پکې تاسو څنګه اډ کوئ، نو د هغې باندې ما تاسو ته ویلي وو. که تاسو که بیا هم تاسو نه پوهېږئ، تاسو موږ ته په کمنټ کې ووایئ، یا نور څه مسلې نو تاسو موږ ته ویلی شئ. Velan Production شو. اوکې، اوس د دې دا دواړه زه برابروم. دا برابر شو، دا دواړه اوس برابر شو. اوس تاسو د دې اوس زه انیمیشن کوم. اوکې، دا ما سلایډ رایټ وکړو، او دې له زه ورکومه سلایډ لیفټ. اوکې، او اوټ انیمیشن د دې هم فټ کوم، د دې هم فټ کوم. اوس تاسو دې ته ګورئ. اوکې، دا اوس دلته راننوتو. نو تاسو په دې ځي باندې زور کوئ، په دې دغه باندې ما زور کوئ. دا زه اوس کټ کومه، ما په دې ځای کې دغه وکړو. اوکې، او بیا وله په دې یخ کې بیا وکئ تاسو. د دې چې اوس دی د دې کوم چې دا به هم ناون کوئ تاسو، دا دواړه به ناون کوئ داسې په دې کې. اوکې، دا ما وکړه. د منځ دا چې کوم دی د هغې به دا به ناون کوي. دا ما اوس ناون کړله. اوس کوم دا مې د دې په دې باندې به تاسو په دې اور انیمیشن باندې به زور کوئ، په دې کې به په دې، او دا هم په دې وکئ. اوس دې ته ګورئ.
اوکې دا اخر به هم تاسو نه اون کوئ. اوکې که تاسو پکې نه ونه کوی شئ بس دا منځ کې دا کم غټ دی دا هم تاسو کټ کوی شئ. په دې کې هم قسمونه پیدا کوی شئ. دا اوس د دې دا بدلوم. دا قسم شو که بل تاسو اوس ما دلته جوړې کړي زه په میډیا اوس کوم دلته ما په سلیپ کې الریډي ما دا هغه دپاره جوړې کړي دي. اوکې دا شو که نه دا پې زه ورکوم که دا هم تاسو جوړول غواړئ دا په پکسلیپ کې کېږي یا به تاسو د کاینماسټر نه ډاونلوډ کړئ هلته ایزلي مېلاویږي په هغې کې دا جوړېږي. که تاسو ته طریقه نه درځي نو خیر د دې طریقه هم زه تاسو ته وښیم. دا پې زه اوس ورکوم بیا موږ په دې زور کوو په دې ورلي زور کوم نو په دې باندې ما تاسو ته دلته ویلي وو که تاسو دا څنګه را ډاونلوډ کوئ نو په دې ورلک باندې په دې کې زه دا یې والم دا ما واخیسته. اوکې ما ډوپلیکیټ واخیستو بل هغه زه دلته بوځم او د دغې ځای دې لاین سره برابر وم لاین چې تاسو برابر کړئ دا به دقه شان شي. دا به اوس ډېر دغه ښکاري. داسې بس که بیا تاسو دغه دا ورکوئ که بیا پسې تاسو یاد داسې زه پې بل ورکوم تاسو د سکرین په منځ باندې دا صحیح اکثر دا زه اوس ورکوم د سکرین په منځ باندې دا نو په دې باندې تاسو دلته دا پیسې ټیکموی شئ دا پې دا دلته راځي تاسو وایئ د ګانې د هغې سره پورې نو تاسو بیا الریډي په خپله تاسو هغه کوی شئ. دا داسې شو دا اوس دا دغه شو او بیا که تاسو ویډیو پسې کول غواړئ ځکه چې ډېرو ملګرو ما ته په دې تېر شوي ویډیو کې ویلي وایي موږ ویډیو جوړه کړو خو بیا پسې تاسو په دې باندې کلیک کوئ. اوکې په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو بیا به دا راشي نو د دې ما تاسو د ټولو اول ویډیو کې ویلي چې تاسو هغه رن انالایزینګ نه ووایئ نو د هغې پیدا به تاسو دلته راوځي. ستاسو چې اول کاینماسټر اوپن کوئ تاسو به ایچ ډي صرف 720 راځي. که تاسو هغه رن انالایزینګ نه ووایئ نو تاسو پکې به دا ایچ ډي راځي دا فول ایچ ډي. خو که تاسو په هغې کې ویډیو کول غواړئ په دې کې دا فریم دا پرې منټ که دا تاسو کم غواړئ که زیات غواړئ دا په ویډیو په دا باندې او دا تاسو په اول چې په کاینماسټر کې دا په های کې د دې مطلب دا چې برایټ دا د ویډیو چې کم ریزولوشن او کوالټي ده که نه نو دا د هغې باندې دغه ساتي. اوکې نو که دا تاسو دلته کمول غواړئ نو دا اوس ما 7.81 ته راوستو نو اوکې نو دلته د دې ام بي ما ته ښایي چې دا به اباوټ 25 ام بي خواوشا به دا زه کوم نو هلته به ویډیو بیا زما هغه کم چې کوالټي ده او کم چې د سکرین دی نو په هغې باندې به خړ دغه راځي ما ته به د ویډیو لکه دونه صفا نه ښیي. اوکې دا به تاسو په منځ ساتئ او بیا بس په دې ایکسپورټ باندې به زور کوئ چې په دې ایکسپورټ تاسو کلیک کوئ نو دلته به کم از کم تاسو 2-3 منټه صبر کوئ د دې ځای نه به نه اوړئ بس دا به دا چې کله دا کرښه پوره شو نو ستاسو ویډیو به تیاره شي. اوکې او که ستاسو دا ویډیو خوښ شوي نو تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ شیر کړئ د ملګرو سره شیر کړئ او که بیا هم څه مسله نه وي نو تاسو موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ د بلې ویډیو دپاره د لوی الله په امان والسلام.